کده دو کسانو یاری و د الله په خاطر د الله د الله رسول فرمای یو په مشرق کې دی بل په مغرب کې دی نو خو مشرق والا مغرب ته نشي رسیدلی مغرب والا مشرق ته نشي رسیدلی دا خو اوس میډیا سول چې د میډیا په تر مټ سره ورسیدل یعنی دا شل کال دیرس کال مخکې خو میډیا نه والا دا څوارلس سوه کاله دغه خبره روانه ولا یو په مشرق کې بل په مغرب کې دواړه سره یاران دي دوستان دي په زړه کې مینه ده لکه څنګه زه اسانه مثال درکوم لکه موږ وایي زما د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره ډیره مینه ده د الله په خاطر ده زما د ابوبکر حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه سره ډیره مینه ده پسې زه بیا په مشرق کې یو عالم دی یو بزرګ دی یو ډاکټر دی یو ډیر خیرخوا سړی دی خادم سړی دی انسانیت خیرخوا دی د الله رسول فرمایي یو په مشرق کې بل په مغرب کې مشرق والا مغرب له نشي تللی مغرب والا مشرق له نشي تللی نو بیا نو د الله رسول فرمایي الا انبئکم بخیا د الله رسول فرمایي وای لو ان عبدین تحابا فی الله عز وجل واحد فی المشرق دوه انډیوالان دي یاران دي دوستان دي هغه انډیوالي او دوستي هم په بد نیت نه ده لکه د کوټې والا کیسه چې ما درته وکړل په بد نیت نه ده د الله په خاطر ده یو په مشرق کې دی بل په مغرب کې دی لجمع الله بینهما یوم القیامة د قیامت پر ورځ به الله دواړه سره یو ځای کړي ستا په یاد ستا انډیوال ستا به ډېر یادوي و دا بل ته وایي ستا په یاد و هغه دې ورسره هلته خپل ملاقات سره وکړي نو بیا د الله رسول فرمایي یقول هذا الذي كنت تحبه فيه دغه دې ستا انډیوال چې تا زما په خاطر یاري ورسره کوله نن دې زور سره یو ځای کوم او چې کله بیا په بد نیت یاري روانې دوستي روانې د بدکارۍ و د بیلارۍ و د غلطۍ لارې بیا په جهنم کې الله سره یو ځای کړي چې دی غت ونه کی سیس ول به جهنم کې دی غت ونه کی اجي صاحب چې تا د بل زامن په موټر کې ګرځول نن به دیم در سره ای تللې نشه قطعا نشه تللې کده الله په خاطر د مشرق او مغرب دی الله به سره یوځای کی په جنت کې او کچیر د دنیا په خاطر و د لالچ په خاطر و د بدکاری په خاطر و بیا به الله جهنم لره بیا ای او شیاری ډیر شخوان کی شه دوستي شخوان کی په دنیا کې تنوی صاحب رحم الله فرمای یو د یار بلری چې د زړه آل ورته وای کته دا یو سړی د زړه حال زړه ډک دی دونه څوک نست حال ورته وای د دې سلایده نه جوړی پیښیږي دا زړه خالق کچ زړه خالصو بس دا سې دی لکه دا بار چې تا د پر وژور کې شوې انسان چې کله چاته مطلب دا خپل مجلس کې ډیر وژ جاړي بس بیا سم سي کنه جاړي بس لکه هغه بخار دی نه دی موږ وس په پټاو سي وس په پټاو سي او یاري خو نو ښه انډیوالي لکه دا چا لکه د محمد رسول الله او د ابوبکر صدیق سيسو لقد محمد رسول الله و حضرت عمر فاروق لقد محمد رسول الله و حضرت عثمان رضي الله عنه لقد محمد رسول الله و حضرت علي كرم الله وجهه لقد محمد رسول الله و حضرت جعفر رضي الله عنه عند والي د جهاد سره علي سفر سره علي پیغمبر علي صلوات و سلام مبارک فرمای ز په دانم خبر چې ز د جعفر پر اتلو ډیر خوشاله يم آیا که د جهاد په ګټلو ډیر خوشاله يم کاپیرانو ما ته وخړه په دې ډیر خوشاله يم آیا که جعفر زما د اکازوی د حضرت علی کرم الله وجهه ورور دی جوړ روغ را لولي الله ما تر اسا ته مو وجه چې جعفر ما لیدلی نه جعفر د حضرت علی کرم الله وجهه ورور ولی جهاد رتللی په سفر ولی الله ما تر اسا ته مو وجه نه چې کله زه جعفر رالی بس دا اسی دا سره روان دی دا اسی دا اسی دا اصل د اتن په شکل کې رااله لکه نو یو څه ډیر خوشاله شي په لو غرز سره وګرځي دا از جعفر رضی الله تعالی عنہ چرالي په امر سره ولې دی په دا طرز لرالي علما فرمای یو مجاهد هغه په دا طرز للی شي نه یا د پهلوان طرز اثر چ پاوانی ولې بل اچا ته اجازه نشته اچا ته اجازه نشته اگر درواغ دی دا غرشتي دی حضرت عمر فاروق فرمای مجاهد نو کان نکښ نکي قټ قټ نو کان سترګي جنباسه سېسلو ابل اسکو ول دیغه سنیټر د جماعت اسلامي والا مشتاق چیش نیمش مشتاق نیم مشتاق هغه پلیس والا خو ول دی از ظالم مدا کده یو يهودي سره ولاړ بیا څنګه بدري شي د چ په کم سټایل ولاړو هغه غریب دی کور والا یا دا ولاړ د عفیه یا دا هغه کم د هغه ظالمانو هغه جهنميان او مسلمانان خلاص دی غوړ دی په څنګه انداز د مسلمان دی دیم چا ځان مسلمان زل راځي نو خود غونه خو دې بده خبرو بده وا لکه هغه د جهنم یانه چخوا بده ولا اسلام دې ته نه وای چې قلیل منزونه کو نو شیاری سخوان کوي اندوال سخوان کوي مې شپې سا فرمای وای ما چې کله دا واره د جنت کې د یارانو ملاقاتونه دي وای بس دا غوړې چې جنت خوند را کوي او په جنت کې عجب کیسه د جنت کې د الله رسول فرمای بازارونه ستا بازار داسې بازار دي چې ورلې ورسه شایسته چهره شایسته شکل چې دی هغه خوش کا کور تراسه سار په یو شکل کې وي ما شام په بل شکل کې بیا ولاړ څه په دا سبا بازار لره بل شکل خوش کې الله لکه خزمشت موبایل نه غنی ویني کیمرې راغلي سره کم غواړي
خیرن سوپی ورور خیرن سړی داسې شایسته راوستلې سړی دا خیال چیر دا سړی سره ور ملاقات کړی وای صحیح سو داسې جنت خو رښتیا دی جنت خو رښتیا دی داسې به شایسته شایسته رنگونه چرایسې کور والا به هم نه پیژنې دا هغه ورځ یاري ښه خوند کوي دوستي ښه خوند کوي انډیوالي ښه خوند کوي او ښه انډیوال د الله ډېر لوی نعمت دی ښه انډیوال د الله ډېر لوی نعمت دی الله پاک زموږ ښه انډیوال را نصیب کړي چې کوم منافقت والا دی هغه د الله رسول کړي که زه منافقت کوم الله دې ما جن لیرې کړي که دوی منافقت کوي الله دې دوی لیرې کړي ستاسو سره هم د هغه خبره کوم الله پاک د ښه انډیوالي را نصیب کړي د اخلاص د وفا ډېره لویه خبره ده.